د ولسمشر اشرف غني سلاکارانو غلاوې افشا شوې. کرونا د خدای آفت او عذاب راغلی. کفارو مسلمانانو سره کومک کوي، خو یو مسلمان څنګه او په پس ضمیر د پیسې غلا کوي. ملګرو 4.5 کیلو غنم والا سلاکار په شرمو وشرمېده. راځئ چې دا د 4.5 کیلو موضوع څه ده چې په ټول افغانستان کې غوغا جوړه کړې ده. دلته په ویډیو کې له موږ سره وګورئ. درنو لیدونکو سلام، وخت مو په خیر. کله چې یو انسان ځان په خپله بدناموي نو بیا یې مخالفت ته هیڅ حاجت نه پاتې کیږي. له څو ورځو راهیسې په ټولنیزو رسنیو کې ځینې عکسونه خپرېدل چې خلکو په پلاستیک کې یو اندازه غنم نیولي وه او دا یې ویل چې موږ سره حکومت د غنمو مرسته کړې ده. خلکو فکر کاوه چې دا دروغ دی او د اشرف غني پلویانو خو بیا دا تبلیغات ګڼل. هغوی ویل چې د اشرف غني مخالفې ډلې غواړي چې ولسمشر په دې توګه بدنامه کړي. خو د ولسمشر غني سلاکار وحید عمر په خپله په پارلمان کې اقرار وکړ چې موږ خلکو ته 4.5 کیلو غنم ازمایښتي ورکړل. خو دا ولسمشر غني د سلاکار دومره نه پوهیږي چې ازمایښتي غنم د خوړلو لپاره نه بلکې د کرلو لپاره په خلکو ویشل کیږي. همدغه وحید عمر 27 میلیونه افغانۍ د عامه پوهاوي په نوم ووهلې. خلک د اشرف غني په مفکورې څه چې ان د هغه په عادي فکر هم شکمن شوي دي چې څنګه اشرف غني داسې خلک خپل سلاکاران ټاکي. خلک اوس د عمري عدالت نارو ته د شیطاني عدالت په سترګو ګوري. خلک اوس په دې باور دي چې خاین افغان له صادق افغان زیات دی. خلک اوس په دې باور دي چې حساب ورکوي خو حساب غواړي نه. په افغانستان کې په عادي حالاتو کې پیسې، مرستې او ډیر څه پټېدل، خو د خلکو ورته دومره خاصه پاملرنه نه وه. خو اوس په دې سخت او بحراني حالاتو کې چې هم چارواکي د بېوزلو پیسې او غنم غلا کوي نو دې کار د خلکو غوسه راپارولې ده. دلته یوازې د پیسو غلا نه ده شروع، دلته هغه طبیعي وسایل هم غلا شول چې د چین له لوري افغانستان ته ورکړل شوي وه. کابل او هیڅ ولایت کې صحي کارکوونکي د کرونا وایرس نه د ځان ساتنې وسایل نه لري. په دې هر څه کې ملامت د عمري عدالت ناري وهونکي دي. هغه به بیا ویل چې زه دا ځل عمري عدالت راولم. یو افغان له بل افغانه کم نه دی او یو افغان له بل افغان څخه زیات نه ده. دلته اوس عمري عدالت په شیطاني عدالت بدل شوی ده. د غریب حق غریب ته نه رسیږي. مجرمونو ته د زندان په ځای چوکۍ ورکول کیږي. څوک چې خیانت وکړي په ځای د دې چې حساب ترې وغواړي یوازې له دندې لرې شي او میاشت وروسته ورته له هغه هم لویه دنده ورکول کیږي. څوک چې صادقانه کار کوي په کور کې نول کیږي. خلک په لوی لاس فساد ته مجبوره شوي دي تر څو خپله دنده له لاسه ورنه کړي. د ولسمشر غني په پوهه، علمیت او د هغه په دویمې مفکورې ډیری افغانان باور درلود، خو اوس پرې شکمن شوي دي. ډیرو خلکو هغه ته د غازي امان الله خان او داود خان په سترګه کتل او هغه یې یوازینی کس ګڼلو چې افغانستان به له ستونزو د تل لپاره خلاصه کړي. تیره دوره کې خلکو ځکه ډیر نه ملامتولو چې شریک حکومت ده او زیات صلاحیت نه لري. خلکو په دې باور دی چې دا ځل به وطن ګل ګلزار کړي. خو دا ځل په پیل کې ولسمشر غني داسې کارونه شروع کړي دي چې د خلکو ټول هیلې او خوبونه یې په اوبو لاهو کړل. درنو لیدونکو د ولسمشر اشرف غني د دې کار په هکله مو نظرونه راسره حتماً په کمنټ کې پرېږدئ. که چیرې غواړئ چې ورته تازه او مهمو پیښو څخه ځان ډیر ژر او په لنډو کې خبر کړئ زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ او ویډیو د سره حتماً لایک کړئ. تر بل ویډیو مو په لوی رب سپارمه.